اللہ اکبر من کم معاشرہ کیو مانا دا خبری کی گیو منا دے معاشرہ کی دے معاشرے سر دا دی اڈو زی نشتے آغا دا چین تسلائے سینہ چتے ورطا چولے وی تزوان شوی آغا بوڑائی کونٹی کڑی مور آغا تا دا سے مٹ نوونی والا راخ کو بنے غٹ گیٹ چی گاڑی پکی زیر ازی بنگلے تا آغا گیٹ نتاو وقت کلا بار روڈ کی ورزولا ما دی موبائل کی آغا واقعہ پخپل علی دن چرت روانیو ناتانا حالت تیر شو آغا شنی چیرڑی زیادی چیرڑی اس کو والا پیک سلبان شے والا جو کر دے پشلو پہلے کہو کہ پینزیش دے مالدار خلق آغا ورطا پیک کی جو بیغم ہے خواہ داری غریبانانو دقا چیرڑی ہوئی دی مور با تاو دولی و چولی جمع باو بار باوری ہوئی دا لمدی دا تاو دولی بے دا بڑاس بے پس بیگ مور آنکھ کرک ہے نو کڑی تا ترالی تا گیٹ نبار اغور زولا منٹ دو آغا پراتاوا پاسی دو نوا بے اوگود ڈانگ دے وسرا اسی او لرگی دسی اوگود آغا دسی دے میدننی ولی رو رو پاسی را بیاو پسی راگی بے خضا وکا لوری وکا سیشیبا واغی دا سڑے منی کو دا بڑای چی و بے چا کرتلی مخ کی زنیم خبر منگ نشو کامیابی دے نشو کامیابی دے پاگا شرم بخدای بیا منگ شرمائی چی آغا تاریخ کی بچانی لی دلے چا چخپل مور پلار تا دا سے لاس واچو دا نمک حرام می ولی جوڑا شوا قرآن پریخی دے مور پلار حق قرآن خی ثم من نطفہ بیا نسلو چلا استاسو دا ساس کینا اگا سڑی چیوی وی تما پیجنی اگا عالم ورطوی سمزا پا دی لاری چرت کی مزا اگا وی تما پیجنی وی اوزتا پیجنا گندا ساس کے وی یو گندا لاری بنی وتے وی دوا گندا زید مور رحم اغی کی جمع شوی وی دری دن ستا گن خوراکو وینا سلور پا گندا لاری راوتے یہ پینزو سو صفا شید پا کتا سو معلوم کو سما خیال سر نشتی پینزو وارا گندو ندی او که خپل دن الٹرا ساؤنڈ که دا گیڑی سورج چه ده سا خوراک کرده نو دا غمرا گنگی در که پراتارا شپک شو طول گندو ندی دا دا قرآن بندو ندی خواه وی بندو نرالاو کا ایدا بندو ندی چه دا تیو سڑے وی تما پیجنے دا پینزو بندو نولاو کا سختو نا دا چاگا اس کی اگا بسڑیش ٹک شوا سما خبر دا بیا من نسل چلا استاس و من نطفہ دساس کی ثم جعلناکم ازواجا بیا میں اگر زولائے تاسو جوڑی جوڑی دائے خزا دانو دائے خاون جوڑا دا وہی زما خدایا جوڑا دا آسی او بلتا خوشحالی دو تو سنت مطابق وعدہ نہ کہ دشمنیاں نزکہ جوڑی گی تو دا نبی سنت ما لالا وکنا وعدہ کی اپا سنت نبوی بانتی دا لور پلار عدالت پلار دا وعدہ کی پا صحیح انداز بانتی ٹھیک شوا ستاس رکھ براشی چولی صحیح انداز بانے وعدہ نو شید زینب زید سرا محمد رسول اللہ نو کڑے ولی اختلاف راگے زمارو رکھے کہ دا اللہ حکمتو اگا یو رسم اللہ پا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے ماتاو اگا رسم سے نہ ماتے دو سو پورچ زید زینب نوے پریخی طلاق کرے نوے محمد رسول اللہ غصے نوے اگر رسم نہ ماتے دو عربو کدہ سے رسم ہو چھ پردی زوی تبے پس زوی ہوئی بس دے اگا خزا غستل داسی لکن گورخ پلچ جاکلے عربو کیوں رسم قرآن راگا چھ پردی زوی نشکے دے پردی مور نشکے دے
مور هغه چې سړی ته نه پیدای پوه شوې زوی هغه چې تا نه پیدای هغه جدا مسله صحیح شوه نو صحیح طریقه باندې وکړه نو دوی یو خوشحاله یو بل سره چې دواړه نیکان وي که نه جو مزیدي بیا د دوی ښایسته ژوند دی ستا د یو روپۍ ستا بیبي به د هغې حفاظت کوي نه چې هغې سره غټ بیگ دی دلته پورې ستا والا بازار جوړ کړ دی هغې کې هغه ماما دکاندار ماما ما واخله کپړه راکړه وایي ښه ده شته نه تنګ یم ته وایې ما واخله ما واخله کپړه وه تاسو خفه کېږئ مه ما واخله د تا نومو کومه کپړه راوړم ما واخله خوندې کړلې ښه موږ پښتو والو سره د خلکو سمې ډرامې جوړې کړي دي چې موږ پښتانه غیرتیان دکانداران وې دا تانونه نه راوړلې خبره خلاصه وه اوس یې روک کړي دي اوس زما خیال سره نشته ما څه ځای کې ونه لیدله تاسو لیدلي ما واخله کپړه راکا چې دا به ښځه راځي تپوس به کوي نو د وینا کې به براینا موږ به د هغې خاوندان جوړ شو دکاندارانو وینو داسې بې غیرت عمل کې موږ پاتې کېږو ټیک شوه که نه دغسې چل دې کې څه غیرت خبره خو ښایي ما ته ثم من نطفه ثم جعلکم ازواجا بیا یو ګرځولی جوړه جوړه وما تحمل من انثی نو چتی یو زنانا پا گیڑا بنی بچے ولا تضعو الا بعلمی نہ پیدا کئی بچوڑی لا مگر پا علم دا اللہ دمرا میاشتی رست بدا معشوم پیدا کی گی نو سالور کال رستم پیدا شوی دی سالور کال امام زحاق رحمت اللہ علیہ چه پیدا شد سالور کالو نو وی خندل چه پیدا شد نو دا غین اغا بیا رستو تنا اللہ عالم جوڑ کو اغا پا امام زحاق اغا امام چه پیدایش کے خندلی دی اغی بنی اغا مشہور کلیش او ہر چاہتا دا اغا شکل اللہ خستخ کارا کڑے دی تک تور سڑے دی اغا سرم کے جیبو لٹائی شیعی باور سرا اگا جیب کے نگر زئی نو پخواب خلکو جیب کے گرزولا که جیب کې نه ګرځي نو کور غټه شیشه ده پوه شوې هر چا خپله نشه ده هغې کې تماشه ده هغې کې ګوري سړی و تهجد یې کړي و په دیوال چېرته طبخې و د لاس راښکلی تیمم یې کو په مخ یې ښه مګل دی داسې امي سړي تیمم ډېر ګراني دی چې د اوبو شانې مږي بیا ښه یې مګل دی طبخې اوپره یاره ډېره ښه دوړه وه دې ځای کې دیوال باندې بیا ناسې نو د ښځې څه کار دی چې د کرونا مخ ته ګوري هغه پخوا نه لیدل دی دی یاره مولیان وایي نورانیت راځي دی ښځې خو نن ما ته څه ونه وي چې ستا مخ نن پړه کېږي بیګا مې 2 رکعاته کړي ښځې ته ویه ښځې زما د مخ کې نورانیت ځای چیرې هغې داسې کتلي دي ورته چې تا خو ډېر پړقارې کې ته شیشه کې لږ وګوره شیشه کې چې کتلي دي نو څه به یې ګورې نو بیا خو یې ځان نه پېژنده نه زما ستا تعجد یو دا تعجد دي چې یو شپه 2 رکعاته کړلې سهار بیا نورانیت تپوس د ښځې نه کوي لږه ګزاره کوه ټیک ته تهجد والا انسان نورانیت راځي او ته خو نه ده چې ته په طبخي مخ تور که ښځې ته زما نورانیت راغلی دی لږ گزاره کوه لږ گزاره کوه قال ما الله اکبر ثم قلنا للملائکة ثم صورناکم شکل دل در کړی دی د هر زناور سر کته دی د انسان سر اوچت دی بیا دماغ چې دی هغه ټولو کې لپاسه دی ولې دی کې علم دی دا ټولو کې لپاسه کړي ا دې کې معمولی فرق راغی بیا دا سړی لیونی بیا په خابد نه پوي نو الله ځنې روغ پیدا کړه ځنې لیونی پیدا کړه ته چې لیونی خوا کې تیروزی یا الله په د خپل رحم وکړه الله ما داسې حال نه وساته کم کې چې دی ته بنې راویستې دي پوه شوې دا نه چې ته ورپورې وخاندې حضرت عمر غونې سړی وایي رضی الله عنه که زه سپي پورې وخاندم سپي پورې عمر غونې سړی منظرې ووایي عمر غونې سړی وایي که زه سپي پورې وخاندم زه یریږم ما نه به الله سپی جوړ کړي ته څوک یې تا څوک په سړو کې حسابوي ما څوک حسابوي سړو کې
چې سپي پورې نشي خندلی انسان پورې ته څنګه خاندي؟ نبی علیہ السلام بیبیانی دی. حضرت صفیہ د قد نه لږ چیتي وه، د نورو ګپ کې د زنانو خپل کور دی ګپ لګوي ځان له، ټیک ته جایز ګپ و ټیک خبره ده. وی صفیہ چیتي ده، مندرای ده. نبی علیہ السلام خبر شو، حضرت فرمایل دا ستاسو خبره چې دا چیتي ده، دا مندرای دا قد کی دا کے دریاب کے ملاو شی ټول دریاب بزہر شی. تولو کا تلتا سرشتے ددی خبر تولو کا بیا د خپلو خبر تولو کا تچ مسلمان پس لگی آئی. انصاف بوس پتا انصاف حکومت راغل نے ماتا دلتا بار چاوی از چرات نا تاسوم زما خلص زنی خبری آئی. چینی چاکور تا اوڑی اگے نا بخبری خبر چینی وڑ دا چا نا دا وڑی نا گورس کی دی خواہ پوشوی منگ سویو دی غیبہ سور زہری دا دی سور زہر دی چی دریاب با ٹول زہر شی. یا سڑیا دا خود سر زہر دی نا زمان پنیس من خو یو سڑے کنو کنو کلمے بیرتا وباسو پا مرائی بانے خلے بانے رو باسو سویو من بل مسلمان رور خلاف سویو. امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ اگتا چاوی حضرت ستا دخلین من دچا بد و علوان ورد غیبت دچا نکای. امام سے بوئی زچ غیبت دخپل مور والی نکوما زچ غیبت کوم زد مور والی نکوما چه زمان نیکون زمان د مور جولائی قیامت کے ڈکشنو بیا مسئلہ کورتا پاتشوا زد بل سڑی والی حکم چاگل ڈکا جولائی دخپلو اعمالو قیامت کی ورکوما پوشوی. نبی علیہ السلام تا پوسو کو ملگرو مفلس سوک دے وی یا رسول اللہ مفلس آگا سڑے دے چی جیدادی نہیں درہم دا نانیر نہیں روپے وسر نہیں منگورتا مفلس لاچارا غریب ہوئیو وی نئے پوشوی مفلس تاسو ندے پی جندلے مفلسو پی جنائے مفلس آگا سڑے دے غریب لاچارا آغا سڑے دے چدد مزر و جا حج زکاة نیکای اعمال ذکرنا تلاوتنا نفلنا خیراتنا تمام نیکای قبول شوی میدان محشر تر راغے عرص قبول شوی راغے دیکھو جنت نا بغیر پاتی کی گی نا دے راغے آلتنا محشر کے سڑے باوازو کی اللہ ستا دلبار دے انصاف تے دا جی سیب دا امیر سیب دا مولی سیب جنت تزی آو دا نیکی کڑی دی قبول شی دی جنت تزی دا سر زمان لوگانی پور دے دا بانی کتاغا پورا کی زمان دمرا مال خوڑل لے اللہ تعالیٰ با دا نیکون سواخ لی آغا سڑی لبور کی آغا با خوشحال شی تیارہ تیلے دا بل گٹل ملاو شوا بالتا نببل آوازی کی اللہ پاکا تو خود جنت تا بے خود زب بٹرام کی چیونی علم دے زینا جو دی پل سرے وٹا کولم او عالما زما واسنو دا دمٹو جو زو عالمان اللہ با دا نیکون آغل ورکی بیل براشی یا اللہ زما جیدہ دلان دکڑو زما مٹنو دا دمٹو دا زورو دا قلقی وورو شورو ورسر رورو دا کورو دا زورو ازما جیداد آگا سے اللہ بدد نیک ہے اگدہ خبر دا لنڈ دا مزدد روجہ دا حج دا زکاة دا تلاوت دا خیرات دا ذکرنا عرص قرضدارو یوڑو پیغمبر پاک وئی ٹول یوڑو اے خالی گلاس پاتشو آلتا نبل آوازو کو یا اللہ خلقو کو کسوڑی یوڑی سڑی سر زمان حق دے بل آوازو کو بلو کو بلو کو بلو کو دا سر سوم نشتی
یرونو داغه سړی دی چې دومره پیټي وړي دي ما تا سره څه نشتي که زما ستا عمره حج دی هغه نیت خراب دی که زما ستا خیرات دی فلانکي دا د پتونانو دا غوښې د میخې ورکړې زبردست خیرات یې وکړو دقل طرف ته سړی زبردست ویلي دي که زما ستا نفلونه دي ما تا ته شیخ ویلي دي که زما ستا دوه خبرې کولې کافر ملا دی وي تقریر یې وکوي جو کافر ملا خلکو ویلي دي خبره خلاصه شي ده یا الله اوس بسې کی الله به هغه چې سره وړي خلاص دي رونو غواک شای پیغمبر پاک وی بیا بسې کیږي بیا داغه چې څومره قرضداري پاتې دي د هغوی ګناهونه به الله واخلي ادا شی به ډک نبی علیہ السلام فرمای دې سره د پردو جرمونو جهنم منځ ته به غزار شي اے ناستو مسلمانانو ووایئ کم یو خلاص یې د دې نه زه خدا نشم ویلی چې زه خلاص یم تاسو خو خلاص یې زما خیال سره دغه شی د څه سوچ وکړئ نو خبره دغه ده څه سوچ وکړه نو تلا په دې غاوره یې چې ما سره وي به تلا په دې غاوره چې ما نیکۍ کړ دي ما روجي نیولې دي ما حج کړ دی ما زکات کړلې او موږ سره چېرته جولۍ کې څه شی پاتې هم دی یا نه دی د دې خو هېڅ پته نه لګي د دې خو هېڅ پته نه لګي پوه شوې الله دې غیبي خپل رحم زموږ په حال باندې وکړي نور څه دي ښه ثم صورناکم نو بیا مې د شکل راکړو هر یو تا خپل شکل خسته ښکاري پوه شو الله اکبر ډانچه جوړه شوه نسل انسانی ابتدا جوړیږي ثم قلنا للملائکة اسجدوا نو بیا وی موږ سجده وکئ اسجدوا سجده وکئ للملائکة فرشتو ته وویل شلل سجده وکئ آدم علیہ السلام ته دای خو پیدا کو اسے په مخلوق معزز ګرځئ فرشتو تاسو په دې مغاوره کېږئ چې تاسو دومره عبادتونه کړي دي دا سړی د ټولو نه اوچت دی چې عزتمن وګرځي نو قرآن کریم وایي ثم قلنا نو بیا مې ووي دارنګې ثم صورناکم منی آیت دی هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء اللہ تعالی غزات تے چتا سلائی شکل را کئی شکل در کڑے دے فی الارحام دمور گیڑ کے کیف یشاء سنگے چخوا خوا پوشوی وڑو غوگونو والا لوی غوگونو والا وڑی پوزی والا خٹی پوزی والا وڑی خلی والا چی نوڑای پکر سر نزی غاٹی خلی والا چی پیشو مرا نوڑای بنی آڑو باز نکی پوشوی دا اللہ پیدا کر شکلو نولا ورکلو ثم صورناکم ثم قلنا للملائکہ اس انسانی عظمت ظاہر پارا نسیوی ثم قلنا للملائکۃ بیا من فرشتو توی اسجدوا لآدم سجدو کہ آدم علیہ السلام تا یا دا سجدہ پا طرف دا آدم و اللہ تا پا طرف دا آدم و دیکھیں نور ڈیری خبری اگے سر استاسو اس کار نشتے علماء پا کیوی زانے تفاسیر پی گوری پاشوی چاہ صحیح قرآن از دا کولو ارادی اگر زمان مراکز دا قرآن چکم دیان تدیزی چا دا یو بنی پوکی دا ارچا کار دینا دا مولانا حسین علی قافلہ را پری دنیا کی دا غوی کار دی بس اللہ یو سوت کڑے دی پی غیلے اور کڑے دی را کار بل سوک باسی زان ستڑے کئی سلگی آئی وہ زان ستڑے کی پاشو اللہ اکبر
احمد علی لاہوری مولانا عبید اللہ سندھی رحمہ اللہ شاگردو یو ځل ورته چا ووی احمد علی څومره کم نه کم ټیم کې ته قرآن خلاصه به ته بیان کې هغه وی کالم لګېدی شي 15 میاشتې هم لګېدی شي میاشت لګېدی شي هفته ورځ هم لګېدی شي وی نه ټولو نه کم وی داسې هم کېدی شي چې زما یو وخت په د ریل ګاډي دروازه کې بله راپورې فټباره هغه سیمټو بنې وي ریل ګاډي ته اشاره شوی وي چې ځه دا سټارټ ولاړي اوس اشاره ده چې ځه دی روانیږي زما خپه به د راپورې سیمټو نه نه جدا شوي چې ته به ما د قرآن په خلاصه پوه کړی ته به موړ شئ وای حسین علی قافله د دې بدمو نن ټوله دنیا ورپسې لګېدل څوک وایي دوی پسې مونځ نه کېږي وایي تا پسې کېږي تا پسې کوو وایه تا پسې کوو که نه راشه حساب وکړو تا پسې نه کېږي موږ پسې نه کېږي که صحیح حساب ته کو که نه د زرګر په تلې تولو کو قسم په خدای کې پسې مونځ کېږي عقاید تولو کو راځه که نه پوه شوې اوگے خطیب سے باندې سړی ته وایي د پسې مونځ نه کېږي چې خطیب سے پسې نه کېږي دې علاقو کې هېچا پسې مونځ نه کېږي ته وښایه ما ته زه خطیب صاحب سره په تله کې اچوم ته ښایه به ته خدای لحاظ وکړه دا هغه خلکو چې وږې روژې نیولي دي د الله دین یې خو خطیب صاحب او بیبي به دقسې ناست وو اوبو سره روژه ماته کړې ده سره د خوراک شیشې هم نو داسې موقع هم راغله دي تا پہ گیڑا غٹا کڑی دا تا پسی کی گیا پسی نہیں کی خدای لحاظ کا کچھ خبری مکو دا جوڑ ناخلی کچھ خبری مکو تا پا دے علم گٹلی دا تا پہ لنکوزری اغسری آغا دے اغب بی بی ہوگی روجی نیولی دے اللہ دینی قلقو تو بولے دے راشی جے تولو کو ماسر کینا تا ماسر تول چوکم تالو دا اور انہوں نے پیدای چیتی ہے خطیب سے پسی مزدنی کی ستاپلار پسی مزد کی گوا خطیب سے پسی مزدنی کی اوخای سا کردار اوخای دا خطیب سے کردار دے خلقو نا پٹ نہ رے استا کردارم دے خلقو نا پٹ نہ رے دا عوام دے طول کی چاچی دنیا کے کار کر دے نہ پٹی گی دا نور کے تویزہ پا پلاو پٹوم مطبع سے زان اسی دے نہ پٹی گی نور پٹی گی نہ زان با اسی دی نور نہ پٹی گی چاچی سکڑی دی آغا سرگن دی لوی خوش آلے دے اللہ دے اگوی نصیب کی فسجدو اللہ ابلیس بابا آدم طرف توا لکہ من کعبی تا مزکو من کعبی تا خسجدہ نکو من پا طرف دا کعبی کو یو اتفاقی زی اللہ مقرر کو دی دنیا کی اصل سجدہ زمانگا اللہ تا دا کعبی یو طرف دے چتا آلتا ام دیتا بکای تا دیزے کی دیزے تا مزکے تا آلتا مشرق کی دیزے تا مزکے تا دلتا دلتا مزکے ستاب یو گڑ جوڑی ستاب یو اتفاقی کہ نہ دا عمر جوڑول آبادے خق گنیا بنے لیول بنے باہر سے کہ جو کڑے ہو کن پاکستانان لبا جو کڑے ہو پاکستانان زان لجو کڑ لے سن کے اوزے کے جوڑ دے کہ تاسو ارزان حج کوئنو آلتے ہو دو طواف ہو کہ جو واپس چکور ترا لے جو منگ بتاتا ہار واچو پوشوی حل کو جو کڑے دے وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ بیاوی منگ فرشتو تا سجدو کہ آدم علیہ السلام تا تعظیم سجدہ تیز امنگ شریعت کی دا تعظیم سجدہ حرام دا عبادت اخسر حسرے سر کافر دے دا تعظیم والا حرام دا مخنی آدیانو کے جائز و جائز با اخپل کار بکر دا ملکونو خپا کی مولیانو انگور با دا سخر خپوت اطلقتا دا خواخ خپوت اب اطلقتا سلام بیکو دا دینو پوشوی ایتا کا مولا انگور ویدی مولا تخپو تراتلا منگ تخپل وڑکو والے حالت یاد دے مولا دانے ویچے دا سجدہ را یا دا رکو دا رکو سجدہ یا خالق دا پارا دا بل چالا نشتی سلام ہم چچا سرکائے ٹھیکے بنا سلام ہم عالم علوی سڑے دے ارزوب چے دے سلام چکے رکو بتا بنا زی پکیتا تعظیم دا زڑ شیرے زڑ کے دے آگا دے دینی خبر و قدر کے نو ٹک دا کن کتا کی گی بنا
ځنې سړی تاسو به لیدلی څه ډېر کته شي نه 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 یو الله دی چې هغه ته موږ رکوع کوو او هغه ته به سجده کوو دا هغه دپاره دی بل چا دپاره نشته دی په دې مسایلو څوک ځان پوه کوي اردو کی کتاب دی د کتبخانو کې ملاویږي هر امی لوستی شي تلبیس ابلیس کتاب دی د امام نجوزی رحمه الله تا هغه وګوره تا ته به خپل حیثیت معلوم شي چې ته څومره اوبو کې مخکني نیکان به وویني اذان ته وګوره بیا ټول په خپله وکړه تا به پس ته یاره راځي چې داسې دي د شیطان دومره پورې لاس دی دا پته به تا ته د هغې نه لګي پوه شوي ډېر اوچت کتاب دی هغه دا ښیي چې فقهاو سره څنګه شیطان مخې له راځي محدثینو سره څنګه مخې له راځي پرهیزته علماو سره څنګه مخې له راځي امیانو سره څنګه مخې له راځي د ده څنګه جالونه دي د ده د ښکار جالونه د شیطان که یو سړی پیژندل غواړي نو د تلبیس ابلیس اردو ده هر څوک پې پوهېږي ځان له یې واخلی ګورئ پوه شوې الله اکبر انجام کفر شو بلم من باورا دا قرآن دے اگر ذکر کئی دے صاحب کرامتو دا پلاس بچ کرامتو نظائر دل راغے دا موسیٰ علیہ السلام خلاف دعاگانی شروع رسول اللہ گزارا ہوکا دا تک چل کئی اگر دا وقت پیغمبر دے لگ صبر ہوکا دے پہ عبادتونو غاور شیرے دے دا خلاف دعاگانی شروع کرے لعنتی اللہ اگرزو ملعونی اگرزو پشاند شیطانی ملعون پوش اخبر عبادت مغاور کے گئے مولا صاحب دے پا مولی توب نغاور کی علم والا علم دا ویدار دا تعلیم دے دا سے خلق ورطا مولا ہوئی دے دا آغا مرگ زنکدن پوری طالبی ازدکوا اور ازدکوا خیا چخلدی چالو دا خوزی ویا خلقو تا طالبی نن سے چلو کہ بس زمولائم بلوی زمولائم بولی دو پسی مزمی کی دیوی دو پسی اڑو کی گی نا مولی صاحب لگوانے سوری تکا دا گیڑا دلگا کما کنا چرگان کم خو پخبلا با کمشی کما کا گزارا ہوکا سکے واسا چرتا بے گرزائی دا سو گرزولی تا پوشوی نماز سره دوه درې ځله څنګه په لارې لاړ شي راشي ګېټې مېټې وه کته چمبېړه کې پاتې شي پوه شو سمساره سړی به نه جوړ شي لم یکن من الساجدین قال ما منعک الا تسجد اذ امرتک ولې وې ما درته حکم وکړو تا سجده ونه کړه ولې که خلقتنی من نار وخلقته من طین زه تا د خټې نه پیدا کړې دیتا دا خٹ نہ پیدا کرے زتا دا اور نہ پیدا کرے دے دا خٹ نہ پیدا کرے اللہ فرمائے فاہبت منہا کشر رزینا فما یکون لکا ان تتکبر فیا تالا مناسب ندی چتدل تتکبرو کی فخر جوزا ندویلی وانا خیر منو زقوار ایما اس مقیایت ماتا اس طرح وارا پوشوی شیخ سادی رحمت اللہ علیہ وئی تکبر عزازیل راخوارا کرد بزندان لعنت گرفتار کرد پا لعنت گرفتار کرد تکبر خو شیطان پہ تباہ شیرے نن خو تکبر نہیں جائے کنا تاسو پیسا پیجانے مہرازیان تاسو پیجانے زمون شر قرآن فرمائل وی التا شیطان ویلیو او پرایسته بیا انسانانو کې دا خبره فرعون کړدا فرعون هم ځان تعلق کوي ښا فرعون هم موسی علیہ السلام مقابله کې امانه خیر من هذا الذي هو مهین دې خو سپک دې ا دې آزاد خبر هم نشي کوله او ودار شیطان نسیه قص خبره کړلا څنګه د پلار شیطان کړي وا خوشوي الله اکبر شیطان د خوشالونا جنتونونا محروم شو بابا آدم قدر اونکو فرعون د موسیٰ قدر اونکو علیہ السلام نو تا باغونونا لار راغینو د خزانونا باغونونا اللہ محرومکو سمجھ شیطان علتا محروم شو قرآن دا غسی ذکر کری دی تکبر بچے دی
یو اللہ جل شانہ کول شي هر څه د هغې دي خورې د هغه پوه شوې که هغه لویي کوي نو کولی شي د هغه حق دی پر ایستا مخلوق کې مور راوړی څوک نشته چې هغه له تکبر جایز وي نو ته به څه کوې د تمام دنیا انسانانو نه به خپل ځان کمزوری حسابوی سړیتوب سره په دې لارې زه ته چې موز وکړې چې کو کېږم بل بره ډونګه نالی دغه بوډا به نالی ته وغورځوی داسې لږ نیک ونیسه پوه شوې دا چا سره پیسې زیاتې بل شانې ځي تاسو لیدل دی خدای تاسو پوه که نو 2 بجاو شي نو ګرمي ما لګېږي تاسو له دا خو دومره ګورئ چې چا سره پیسې زیاتې دي دې څنګ په لارې دي چا سره چې کمې دي دې څنګ دي انصاف بوس پته انصاف حکومت ما ته چا وویل دلته راغل دی وي پوه شوې او که نه نبی علیہ السلام په دې لارې آزاد ته آزاد وړو سره وړوکې لوی سره لوی څه چل دی موږ به میخ شانې بالښت ته ډډه والي ته جو څه چل به کوې نو الله اکبر شیطان بابا آدم علیہ السلام د خټې نه جوړ کړی شو تیار شو شیطان راغی داسې 4 چاپېره ترې وګرځېد معاینه یې وکړه شیطان وی کار پکې کېږي دننه نه ډډ ښکاري دې کې دخل اندازي کېږي وختصره د دې حرامي اراده وه وختصره اراده وه پوه شوي وربک فکبر د یو رب لوی بیان کا اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د یو رب لوی بیان کا نه د وټونو پرځ د خپل مشر لوی لږه کمه بیانوئ خدای پاک نه لږه کمه ونې بیانوئ د هغې نه لږ مخې ته مزه حدیث معلوسته او من تواضع لله رفعه الله چا چې ځان الله ته عاجز کو دا سړی به الله اوچت کی تک ځان اوچتول غواړې ځان کته وغورځوه مٹا دے اپنی ہستی کو اگر مرتبہ چاہتا ہے دانا خاک میں مل کر گل گلزار ہوتا ہے آغا دانا زرغونیگی چه خورو دلان دی تا زمیدار مامانا تا پوسو کا کما چه کل لپاسا پاتی اغا مرغائی او میگی چرگو اغا خوری اغا دانا زرغونیگی نا تک ځان زرغونول غواړي ځان کته وغورځو ته به اوچت شي لالی روګې نه پټېږي ستا د نیکه متلو نو تا نه هیر شوی دی تا کې چې څه هغه پټېږي نه چې څه نشته هغه جوړېږي نه چې ځان به پاله کړي چېرته ځان به پاله کړي نبی علیہ السلام فرمایي یو بل باندې فخر مه کوئ وایي ای زما امتیانو په یو بل فخر مه کوئ په یو بل زیاتې مه کوئ نبی علیہ السلام فرمایي من فارق روحه الجسد وهو بریء من الکبر هغه څوک چې هغه د بدن نه روح لاړ په داسې حال کې چې دی د تکبر نه خالی و دویمه نښه د کې دا وه چې دی یو دا چې تکبر نه خالی و دویم دا سړی د دوکې بېایمانۍ نه خالی و د خلک دوکه کړی نه دی او دریم دکی حسد نو بل سر زد نو نبی علیہ السلام فرمائی دا سڑے جنتی دی رازے کن ارادہ اولی کئی تکبر بپریدو لگ با گزاری سرزو ٹھیک شوا ادوکا بیمانی بپریدو صحیح شوا بل سر بزد پریدو یرونو منگ جنتیانی اوہو منگا سیو جنتیانی